سمرا کلی رمضان فضل کڑی لوی سبحان دے سمرا کلی رمضان دے فضل کڑی لوی سبحان سمرا کلی رمضان دے تڑل کی گی شیطانان سرکشان نازل شوی پا قرآن دے سمرخ کلی رمضان دے فضل کڑی لوی سبحان سمرخ کلی رمضان دے بسم اللہ الرحمن الرحیم سلامون استڈی میں شگران لیتن کو اللہ دیو کے ار چراس دے روغ او جوڑو سے دن دی روزه مبارک میاشت اتم اورس دا او منګه وخت راشو دی ماجد دګام خامس هغه ورونم سکار کوي ا نه غوته روزه ماته و ولر دی کی تاسو زړه تنګ نسی مو سره مالو سي انده سه بلار سو ورونم ډیر دی هم خبره به سره ولر هم به روزه ماته و مو سره مالو سي نظر منځه سلام علیکم پاترین پاغن سبحان وی پروج کے راسی پاترین پاغن سبحان وی پروج کے ترانو لیدن کو دے مبارک میاش اتم روزے اذان مورک منگا بم روزہ افطار کو او تاس بپا اللہ اس پارو مو تربل اخبارانی چلی سیلاب اکوال اساس پدرانی چوپان کیا دریگم تاس پا اللہ اس پارو ما خوا خچارے اللهم انی لک اسمت و بک آمنت و علیک توکلت و علی رزقک افطرت وریگی رحمتنا سنباران وی پروج کے دیر خوان کبھی چٹک بھی